مولا کور دی عاشق دی کوټنه دی غنی غنی د همو رب خالق دی نو دوی چې لیونی جنت څه دی وای مولا ستا جنت پیتی دا او زما جنت وېسال دی یو خمار دی او مسله وېسال چا وېسال د الله وېسال نو بیا ودی چې لیونی چې مون څه دی ګوره یو تاسو د مون ډیفینیشن په کوم انداز باندې هغه دا اوس د غنی خان هغه ځانګړي انداز دی کنه لیونی چې مون څه دی وای مولا خورخ کوله ودی د جانان کوسی ته تللی او د امید ارمان کې دی صحیح وی لیونی سجده سنا وی مولا ځان خوره کولنی د مسته د ګلو هار د یخ پو کې چول واه بالکل د خپل ذات نفي کول خپل ځان ختمول الله بستا اپروچ هغه کې ته بالکل خپل ځان ختم کې او ستا د ذات نفي شي او هر طرف ته الله تعالی او د الله تعالی هغه دغه ښکاری نو دغه د عشق حقيقي او د عشق مجازي غ فرق چې بیا خدا د چې هغه کې لومبي کوشش خدغي چې د سې ډایرک خونه رسی خو په یو دغه باندې واسطه باندې وي هغه باول به اې د پر ضروري چې تاسو سو وینه او دا غینه چې کم دې ته دغه شي او بیا رو چې کم دې نه په هغه لاين باندې چې کم دې نه بیا عشق حقيقي ته بیا هغه رسیدل کیږي د غني د مرګ تصور بالکل د مسلمان د مرګ تصور دی زه تاسو خیم غني د غني مطالعه پکار ده په دې انداز باندې چې غني یو بهترین مسلمانو د مسلمان د مرګ تصور دا دی چې د جانان سره ملاقات کیږي الله سره ملاقات کیږي د الله سره د ملاقات لارا در اصل د مرګ لارا ده او ته د مرګ او ژوند کې نظم په ژوند کې سشتا نظم په مرګ کې سشتا مرګ هم د الله په خوخه دی ژوند هم د الله په خوخه دی دیتا اغا مونږ د اغا غلامان یو د الله پاک بندگان یو او بنده کار دا دی د غلام کار دا لري چې اقاوی هغه وکي خپل خوخه نه کوي نو د مسلمان کار دا دی چې هغه سو وکي سچ الله وړي او چونکه په پورتو کې او په اسلام کې هیڅ فرق نشته نو د غنی هغه خپل جذبات او دغه چکم دي احساسات چکم دي در اصل هغه پښتني او سوچه اسلامي دغه دي روایتي او دغه د معاشري کوم کتل چې کوم کوي او د هغه نه چې کوم احساسات را برسېره کیږي او جذبات را برسېره کیږي د غنی شاعري د هغه یو هندار ده یو نمونه ده نو مرګ چې کوم دی د غنی د پاره د خوشاله خبره په دی باندې ده بلکې هغه خپل دغه کوم وی شعر کوم وی چې نمنم یار مرګ انجام د هسته نه دی خلاصې دل شراب پجام کې اختتام د مسته نه دی چې ما خام د کوم شپې وینو د هغه سبا هم وی چې تیار وی رڼا هم وی چې رڼا وی تیار هم وی کيو نه وی بل هم نه وی او کو وینو وی بدواړه دی دریاب د چرتشته دی لري بل یو غاړه نو دا جدلیاتی تضاد خو په دنیا کې روان دی ډایلیکټیکل جی میټریلیزم چې کم دی کنه چې نام خو هغه روان دی کنه نو هغه چې جوند وینم برک بخا مخا وی غنی میټریلیستیک نو دا راته ګورې وایم یعنی جدلیاتی فینامینا یو شی دی لیکن غنی میټریلیستیک نو غنی یو صوفی و د صوفی او د صوفی د دارومدار چې کوم دی هغه په مینې او په مینې حقيقي باندې په دنیاوي مینې نه دنیاوي مینا د میټریلیستیک مینا ده او صوفیانه مینا چې کوم دی نو هغه ان میټریلیستیک ده تاسو ته وښکنه او چې هغه د دنیاوي دا کتاب نوم جنت د غنی جنت یې خېره جی د غنی دا جنت چې تد نور خلکو د جنت نه بل شان دی ان یو خبر را یاد شو نه چی وکم یو د اجمل خټک جنت دی جی جی اجمل خټک یو نه د جنت جی جی او هغه د اغم جوړ خلیګ نو هغه اخر کې وای چې یو مولا نه مې تاسو کوم او هغه چې مولا صاحب جنت ست وای او جی جی خو هغه اخر کې وای چې ما د گریوان کې زما د زړه چې کوم دی د سر را بار کو ما وته چې اله ونی ته پکې سوې نو د هغه هغه نصر کې زوې ما شهرونه نه وای چې په خپل کور کې خپل اختیار جنت دی او د دې اختیار د حاصلولو د پاره ک ناروي نو نار جنت ته او کدار نو دار جنت ته دا خود اجمل جنت ته کنه د غنی جنت او د اجمل جنت کې څه فرق شته پټک صاحب خو چې شاعري کړې ده نه هغه خو یعنی هغه انقلابی او سیاسي دغه باندې ده کنه جی نو هغه کله کده د اختیار خبره چې تاسو وکړه هغه دغه طرف ته اشاره ده چې په خپل بوختنیزم کې باندې اختیار او دغه
دلته کې خبره د غنی د جنت چې کومه ده نو د غنی جنت هغه جنت ته چې هغه وای چې ز زما جنت چې کوم دین او هغه د هورو او د غلمانو او د شاتو د پي ولي نه دي بلکې جانان تتلل او د جانان مين حاصلول د جانان په عشق کې کامیابېدل او هغه ته رسیدل په خپل جنت ته چې ز هغه وینم دا په خپل جنت ته لکه هغه څنګه چې ما تاسو ته ویچو چې لیبنیا ډیفینیشن نکړلې لیبنیا جنت څه دي مولا ستا جنت پیتی ده حلوا ده فرنی ده او زما جنت وېسال ده چا وېسال ده ابدی دلدار نو هغه د هغه جنت چې کوم دی د غنی جنت هغه د هورو او د غلمان او د دغه سيزونو هغه لالچ او تمنه ده بلکې هغه وی چې لکه زما جنت چې کوم دی لکه د مولا د جنت پشان دانه چې هغه د هورو او د غلمان او د شاتو د پيو د ولو پشان یا نیم پیرس او نیم تهران ده نه زما جنت چې کوم دی نو هغه د الله تعالی هغه مینا او هغه خوشحالي حاصلول دي هغه ته ورتک چې کوم دی نو دا جنت چونکی د جنت خبره ده او دا عقیدی خبره ده جنت یو خو هغه جنت ته کوم چې هغه مون ته قران او په احادیثو کې د الله او د الله د رسول نه خبره راسته او هغه زمون مرام دی چې د ژوند اختتام چې کوم دی د حساب کتاب نه پس د مسلمان د پر جنت دی یو جنت سیمبولیک دی چې د هغه یعنی اشارتن او کنایتن جنت دی نو جنت د خوشاله مسکن ته وایي بالکل جی اوس یو هغه چته چې نیولې شوی او هغه ته دا وی چې هغه چې زما خپل وطن یادېږي پر چې خپل وطن کشمیر دی او چې ښکاری پری خو ته ما پرې نه ته ونړې نه مستا کدی پری خو ما نو هغه چې وکته نو دا په یو ډکی باندې په دغه کې د سین په غاړه باندې یو اونې په یو ډکی کې نهستو او هغه به چې حواراله نو سره د دب دغه کېدو خدا د جنتو دا د خاورو دا د کورو دا د وطن نو یو جنت د الله پاک د قران او د حدیث مطابق جنت ته یو جنت چې کوم دی هغه د هغه زمونږه د پاره لکه زما او استاد د پاره جنت داده چې مونږه اوس په دې غنی خان باندې خبرې کوو ته د غنی شارح او وکیل او زه په غنی مینه ما نو زمونږه د غنی ذکر چې راشي نو دا زمونږه جنت ته مله خوشاله خوشاله بالکل خوشاله دغه دا جنت د غنی جنت هم ته او وی او دا ستاره جنت باره کې څه خیال دی زمام دغه خیال کوم چې د غنی خان دی د غنی خان د جنت سره اتفاق څه کوم دي چې هغه لکه د هغه هغه کوم خیال چې کوم دی هغه دغه دی کنه هغه وی چې لکه زه یعنی مینا غواړم حقيقي مینا ښه نو چې حقيقي مینا کله تاسو ته ملو شي لکه زه به تاسو سره مینا کوم او زه به تاسو له ورشم نامه مال چیم روړي ابا مال می ټیم روړي ابا اخو مال اسم راغی خو لکه زما کوم بزړه کې داوی چې نه زه به تاسو له ورشم نو دغه جدا خبره ده او کنه سما مطلب پغه چې او مټي کی وینه هغه بیا نو دغه د غنی دغه چې اخو مال به اسم راکې د جنت خوشاله لکه څنګه چې تاسو وې زموږ په حیثیت مسلمان هغه زموږ کیدله مونږ ته دغه هوې غلمان او دا کم د شاتو د پي ولي چې کم دی او د الله تعالی طرف نه چې کم انعامات او کرامات هغه مونږ ته ملاويږي په حیثیت مسلمان ان شاء الله خو چې زموږ په زړه کې اغه اصلي مينوي ځکه په قبل ځکه وتاغه غني خان وی د جواب بس تاسو لای په شیر کې درکم چې ما ته هوري غلمان مسندو وبسته په والله کې بل تامه بچا کار شي صحیح استاد مرګ نه یریګم پښتونم خو مې تاسو ژوندونه خوشم برک تقا دا ګوره دا د غنی خان دا ما ته هوري غلمان مسندو بسته بسته او بل مسر په والله کې بل تامه بچا کار شي بل تامه په کار شي نو د مسلمان په هسته غنی دی جذبه ته وسګره دا به د دین پرانا کې دی جذبه ته خیال کو د غنی دا جذب چې د مسلمان د څه مقصد د پاره د مسلمان واحد مقصد دا دی چې الله پاک رضا شي د هغه چې سکی اعمال کین او هغه د الله د رضا د پاره کوي د جنت ته پاره نه کوي جنت چې کوم دی دا څه کمپنسیشن نه دی د مسلمان کار دا دی چې هغه دا یو انعام دی د الله پاک زکه چې څوک خکارو کې نو انعام ورکول پکار دی په سکولونو کې په کالجونو کې کوم طالب علم چې ډېر نمبر والی او فرست راشي هغه انعام ورکيږي نو دا یو انعام دی د اخیری ژوند چې څوک د الله پر رضا باندې عمل وکي په دې دغه کې دنیا کې نو هغه لبه انعام ورکي هغه انعام نوم جنت ته او چونکی زمونږ د پاره دار چې جنت سي چې هغه کې حوري وي په هغه کې غلمانی په هغه کې ته په د شاتو نعمتونه د الله پاک نو د الله پاک ټول نعمتونه چې کوم دي په جنت کې به موجودي او غنی خان
د دې لپاره د الله عبادت نه کوي. غنی خان د الله عبادت د دې لپاره کوي چې الله رضا شي. همدغه خبر وځي کنه وخت چې ما تاسو ته د بے باکی را تاسو چې تاټکی استعمال ک بے باکا جی جی نو بے باکا ما په دې چې تاسو د دې نظم کې دی وګوره کنه جی نو د د انداز د اوس دوره زبردست انداز دومره ځانګړي دومره ځان ته یو منفرد انداز کنه چې اوی سر کې وي چې سترګو د جانان کې زما خپل اوس جانان سوک ته جانان خدای دې کنه.